د کندهار ښار نورزو شابرج د سړک جوړونې چاري په چټکی سره جریان لري. دغه سړک د کندهار ښاروالۍ په ځانګړې بودیجه جوړیږي چې څه باندې 4.5 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي. دا د کندهار ښار جنوب ته د نورزو شابرج څخه تر بای پاس پورې 1390 متره اوږد پراخ سړک دی. دغه سړک له کلونو راهیسې ویجاړ او خلک یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي وه. خو له 3 میاشتو راهیسې د جوړېدو چارې د کندهار ښاروالۍ ریاست لخوا پیل سوې او تر راتلونکي 6 میاشتو پورې به تکمیل سي. د ښاروالۍ ریاست مسؤلین وایي د دغه سړک عرض 4.5 متره دی چې شمال لور ته د 1.40 سانتي متره او جنوب لور ته د 1 متر په اندازه چری جوړیږي. د دغه پروژې لګښت ټول ټال 4.5 میلیونه 615 زره او 250 افغانۍ کیږي چې پکې د ماشینرۍ تر څنګ 15 فني او غیر فني کسان په کار بوخت دي. په ورته وخت کې د کندهار ښار اوسیدونکي د یادې پروژې په چارو خوښ دي او یادونه کوي چې د همدې سړک په جوړېدو سره به د خلکو ګڼې ستونزې حل سي. چې دا جوړ سه ډېر په خوشحالی یم. زموږ وطن ځای چې آباد سي، امن دی، اوس بیا یو څه کارونه برابر سي، یو کار چې روان سي، خلک په کار اخته سي، دا بیا ډېر خوند کوي. موږ ډېر خوشحاله چې جوړی یې. دا بیخي خراب، دغسې خراب اوس دلته به سړی تېره دي، دا ځای به د اوبو ډک و، دا مات مات و، نیمی به راپورته و نیمی به کښته و. بیخي خوشحاله ورڅخه. د اسلامي امارت له راتګ سره تر بل هر وخت دلته کندهار کې د بیا رغونې او جوړېدو چارې ډېرې سوې او مسؤلین هڅه کوي چې لا هم د دوی په خبره راتلونکي کې ورته اړینې او اساسي پروژې پلي او ولس ته اسانتیاوې رامنځته کړي.